دلته موږ سره د کمپلیکس عدد یو معادله ده او غواړو چې حل یې کړو. دا موږ کولی شو چې په ډېرو طریقو حل کړو، خو ټول نه ښه طریقه به ده چې اول موږ د عادي فورم یا نورمال فورم نه موږ ایکسپوننشیال فورم یا شکل ته واړوو، یعنی ولیکو چې زیټ مساوي کېږي د آر ضرب د ای په تاوان د آی ضرب د تیتا. نو کله چې موږ ایکسپوننشیال فورم ته اړوو نو موږ اول پولار کوآرډینات یعنی آر او تیتا پیدا کو، او آر مساوي کېږي د اے مربع جمع بی مربع. اے زمونږ چې دا حقیقي عدد ده او بی چې دا زمونږ دلته امیجنری عدد ده. نو دلته موږ سره حقیقي عدد نشته ده، نو او بی چې دا زمونږ مساوي کېږي دا تو سره، او تیتا مساوي کېږي د تان انورس ب تقسیم پر اے باندې. نو اوس موږ غواړو چې آر پیدا کول. آر زمونږ مساوي کېږي د اے موږ سره نشته ده، او بی مساوي کېږي د منفي اته په تاوان د دوه. مطلب دا چې آر مساوي کېږي د اتو سره. اوس موږ تیتا غواړو پیدا کړو. تیتا موږ نشو پیدا کوی مستقیمه، ځکه دلته موږ سره د بی عدد شته ده، بی یعنی منفی اته ده، او اے موږ سره نشته ده. نو دې د خاطر باید موږ دا په یو بله طریقه باندې پیدا کړو. که چېرته موږ د کمپلیکس تل پلان رسم کړو، نو دلته موږ سره په حقیقي عدد یو شی هم نشته، یعنی موږ په دې ریئل عادتونه موږ سره یو هم نشته ده، نو ایمیجنری عدد. دې خواته ایمیجنری ده مثبت، او دې خواته ایمیجنری منفی ده، او دې خوا منفی ریئل عدتونه دي. نو موږ د منفی اته ده، یعنی د موږ مطلب دا چې زمونږ وینکل یا زاویه په دې ځای کې رندې دې جنه شروع کېږي د صفر نه دېزې پورې نوي ده، دېزې پورې یا سولاتیا کېږي، او یا سولاتیا جمع نوي یعنی دېزې پورې دوه سوه او اویا درجې ده. دوه سوه اویا درجې چې موږ غواړو رادیان ته واړو، نو لیکو دوه سوه دوه سوه اویا درجې تقسیم پر درې سوه شپېته درجې ضرب دې دوه پای. دا سفر دې سره ځي، نو زاویه کېږي د درې پتا درې پای تقسیم پر دوه. مطلب دا چې د دې ځینه نیولې تر دې ځې پورې زمونږ تیتا مساوي کېږي د درې پای تقسیم پر دوه سره. نو دې نه وروسته موږ کوی شو چې دا زیټ چې ده موږ په دې شکل ولیکو. نو لیکو چې زیټ په تاوان د درې مساوي کېږي آر، آر قیمت دلته موږ پیدا کړی، او آر مساوي کېږي د اتو سره ضرب د ای، ای په تاوان د آی، او تیتا، تیتا دلته موږ اوس پیدا کړه د دې ځې نه دې ځې پورې تیتا مساوي کېږي د درې پای تقسیم پر دوه. ښه، دې نه دلته زیټ په تاوان درې ده، مطلب دا چې معادله نور حلونه هم لري. نو دې نه وروسته موږ دا باید په دې شکل ولیکو، یعنی زیټ په تاوان درې مساوي کېږي د اته ضرب د ای په تاوان د آی درې پای تقسیم پر دوه جمع دوه پای ضرب د کې. دوه پای دې لپاره یعنی چې موږ دا غزینه ټول دغسې یو دوره ووهو، او کې مطلب دا چې یو دفعه دوره وهې، دوه دفعه دوره وهې، درې دفعه یا هیڅ نه وهې. نو دلته موږ سره بله خبرداره چې دلته زیټ په تاوان درې ده، موږ باید زیټ یوازې په لاس راوړو، یعنی هیڅ چی شیم په تاوان باندې نه وي. نو دې درېو نه چې موږ ځان خلاصو، نو موږ باید دواړه خواته د مساواتو دواړه خواته په تاوان دی یو تقسیم پر درې کو. د دې د خاطره چې موږ دا درې د دې سره ضرب کو، نو دا درې د دې درې سره اختصاریږي. هغې نه وروسته موږ ولیکو چې زیټ مساوي کېږي اته په تاوان دی یو تقسیم پر درې، ځکه دا اته هم دلته په تاوان دی یو تقسیم پر درې شوی ده، ضرب د ای په تاوان دی آی ضرب د درې پای تقسیم پر دوه جمع دوه پای ضرب د کې په تاوان دی یو تقسیم پر درې. هغې نه وروسته لیکو چې زیټ مساوي کېږي دا اته په تاوان دی یو تقسیم پر درې، دا چې موږ کله حساب کړو موږ ته راکوي دوه.
او کله چې مونږه دغه درې پای تقسیم پر دوه ضرب په تاوان دی یو تقسیم پر درې کونو دا درې د دې درې سره ځي خو دا باید مونږ د دې سره هم په دې په تاوان هم ده نو دا مساوي کېږي د دوه پای ضرب د کې تقسیم پر درې نو په دې شکل یې لیکو پای تقسیم پر دوه جمع دوه پای ضرب د کې تقسیم پر درې څنګه چې دلته مونږ سره کې په تاوان د درې زیر په تاوان د درې ده نو مونږ باید درې حلې پیدا کړو د صفر نه نیولې تر دوو پورې یعنې صفر یو حلې اول باید صفر واچو بیا یو او بیا دوه دورې یعنې نو کله چې مونږ ووایو زمونږ کې مساوي کېږي د صفر سره نو زیر به زمونږ چی نو زمونږ زیر صفر مساوي کېږي ځکه دې نو وروسته باید مونږ د دې نه کار واخلو دوه ضرب د ای په تاوان دی پای تقسیم پر دوه جمع دوه پای دلته د کې په ځای باید مونږ صفر ولیکو ځکه مونږ ویلو چې کې مساوي کېږي د صفر سره تقسیم پر درې نو دغه ټوله برخه چې ده صفر کېږي مطلب دا چې زیر د صفر مساوي کېږي د دوه ضرب د ای په تاوان دی پای تقسیم پر دوه آی سره کله مونږ د غواړو د زیر قیمت پیدا کړو نو مونږ یې کولی شو چې اول یې پولار کوډینات ته واړو هغې یا پولار فورم ته واړو هغې نه وروسته یې مونږ زیر کمپلیکس عددونه پیدا کولی شو یعنې ولیکو چې زیر مساوي کېږي د آر ضرب د کوساین د تیتا جمع آی ساين د تیتا خا کوس مونږ غواړو د دې زیټ عدد قیمتونه پیدا کړو لیکو چې زیټ د صفر مساوي کېږي د آر دلته آر مساوي کېږي د دوو سره دلته یعنې دغه فارم مونږ استفاده کوو استفاده ترې اخلو کوساین د تیتا کوساین دلته تیتا مساوي کېږي پای تقسیم پر دوه جمع آی ساين پای تقسیم پر دوه زیر د صفر مساوي کېږي کوساین د پای تقسیم پر دوه مساوي کېږي د صفر سره او ساین مساوي کېږي ساین د تیتا تقسیم پر دوه مساوي کېږي د یو سره نو دلته د دوه سره چې ضرب کړو نو موږ ته راکوي فقط دوه آی که چېرته مونږ وایو کې مساوي کېږي د یو سره نو زیر د یو مساوي کېږي دوه ضرب د ای په تاوان دی پای تقسیم پر دوه جمع دوه پای دلته د کې په ځای مونږه دلته وایو چې کې مساوي کېږي یو سره نو لیکو چې یو او تقسیم پر درې او دا چې کله مونږ جمع کړو نو مونږ ته راکوي چې زیر د صفر مساوي کېږي دوه ضرب د ای په تاوان دی و پای تقسیم پر شپږ آی سره او کله چې مونږه پولار فورم ته اړو ځکه چې مونږ غواړو چې زیر قیمتونه پیدا کړو یا کمپلیکس عددونه پیدا کړو نو زیر د یو مساوي کېږي دوه ضرب د کوساین د تیتا زمونږ دلته و پای تقسیم پر شپږ جمع آی ساین د و پای تقسیم پر شپږ او کله چې دا مونږ کالکولیټر کې واچو نو مونږ ته راکوي منفی درې د جذر لاندې او منفی آی ها که چېرته ووایو چې کې زمونږ مساوي کېږي د دوو سره نو زیر د دوه مساوي کېږي دوه ضرب د ای په تاوان دی پای تقسیم پر دوه جمع دوه پای دلته د کې په ځای مونږ دوه اچو دې دفعه تقسیم پر درې ضرب د آی او دې نه وروسته زیر د دوه مساوي کېږي دوه ضرب د ای په تاوان دی دا چې مونږ خپلو منځو کې جمع کړو مونږ ته راکوي یولس تقسیم پر شپږ پای او ضرب د ای او اوس که مونږ غواړو چې زیر قیمتونه پیدا کړو نو پولار فارم کې واچو نو وایو چې زیر د دوه مساوي کېږي دوه ضرب د کوساین یولس پای تقسیم پر شپږ جمع آی ساین د یولس
تقسيم پر شپږ، او دا چې کله مونږ کالکولیټر کې واچو نو مونږ ته راکوي د ری د جذر لاندې منفي آی سره. که چیرته مونږه دا د کمپلیکس پلان کې واچو نو دلته مونږ سره زیر د صفر ته چې مونږ وګورو دلته دوه آی ده، مطلب دا چې حقیقي عدد نشته. یعنی دلته او دلته مونږ سره چې نشته د په ریال عددونو کې، فقط ایمیجنری عدد، مثبت ایمیجنری عدد. یعنی دلته کوم ځای کې زمونږ دوه آی ده، نو زمونږ زاویه چې دی جنا دیزی پورې دانه دا زمونږه زیر صفر ده. کچیر تا منگا دا زیت یو تو گورو دلتا ریال عدد زمانگا منفی ده، یعنی دلتا کم زی که ده، او ایمیج دن ریال عدد هم صفر ده، نو مطلب دا چه دا غلطا کم زی که زمانگا زیت دو ده. او دا کل چه منگ دا زیت دو قیمت پیدا کو یا وینکلی پیدا کو دلتا دره جذر لاندې مثبت ده، یعنی دلته کم ځای کې ده، او ایمیجنری عدد دی دا هلته کم ځای کې ده، یعنی منفي ده، منفي ده ایمیجنری. د دې خاطره دا زمونږه زیټ درې ده.